دای دی بیخ او بنیاد پسې وچکا مهرباني وکړه وروره تا دا وین مونږ په خارج کې دلته پردیس پیو وینزو لعنت دی په تاسو باندې چې مونږ په خارج خدای دې بیخ بنیاد پاسا پاسا شوي ته بل راغره دا جوړل څه او سمادر تی چې سپیو مینزا کیس دې چې شو ورکړای دا کیس می لعنت دی وی پتا سے باندي بس تاسو د وژن لا تختې دلې ما دې بل نه کیس لا تختې دلې ما دې بل نه کیس دې چې شو ورکړای دا جوړه ما کیس دې چې شو ورکړای دا لعنت نه تیر شه دا ډیره باده کلمه ده لعنت وای ګرځي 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 بیرته دغه سړی په گریوان کې ورزیږي چا ویلای دا ولی کیس دی فیش ورکړی وروره څه مشکل ده راشه ما ته ووایه شخصي لمبر به درکړم د الله په ذات قسم چې زه د مشکل رفع کوم که د طالب لخوا وي په اخلاص په صداقت والله داسې به درسره ګرځم لکه سړی چې ورور سره ګرځي چې هر مشکل له طالب نه وي درته ورور دې حاضر ده که مې ونه که درسره دغه لایف د شاید وي ته دې هم خپل ادرس ورکړه ځم چې هر مشکل وي انشاءالله خو خیر ده سپي مه مینځه په خدای مونږ در باندې شرمېږو وي په اخلاص په صداقت والله داسې به در سره ګرځم لکه سړی چې ورور سره ګرځي چې هر مشکل له طالب نه وي درته ورور دې حاضر ده که مې ونه که درسره دغه لایف د شاید وي ته دې هم خپل ادرس ورکړه ځم چې هر مشکل وي انشاءالله خو خیر ده سپي مه مینځه په خدای مونږ در باندې شرمېږو راسه هېواد ته د خپ نره مینځما او دا تور دا تا دا څه څه دی ویلا ولا سپی مینځي خپ نره مینځي دا غدا لکه کوم سړی ته چایل غل ولې خره وای خرم یا خپ نره خرم دې